د تاریخ اتلان حضرت ابو عبیده رضی الله عنه د عمواس په وبا کې ابو عبیده رضی الله عنه ته د عمر لیک کله چې په فلسطین کې د عمواس مرګونې وبا خوله شخه کړه د ګڼ شمېرو مسلمانانو او صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین د مرګ خبرونه مدینې ته ورسېدل. د اسلام زړهسوان د خلیفه عمر بن خطاب رضی الله عنه سخت خفه او غمجن سو ځکه په کراره د ایمان او عقیدې ورونه یو په بل پسې وفات کېدل او بل هلته د ابو عبیده بن جراح رضی الله عنه په څیر سړی هم و چې پر عمر رضی الله عنه سخت زیات ګران و. ابو عبیده رضی الله عنه پر عمر رضی الله عنه دومره ګران و چې یوه ورځ عمر رضی الله عنه یوه کوټه کې د خپلو ملګرو سره ناست و. هغوی ته یې وویل تاسو څه ارزوګانې لرئ؟ هغه ووایست هغوی چې خپلې ارزوګانې وویلې. عمر رضی الله عنه وویل زما ارزو دا ده چې کاش دا کوټه مې د ابو عبیده رضی الله عنه په څیر سړیو څخه ډکه لرلی. د عمر رضی الله عنه د دې هیلې او ارزو معلومولی سو چې هغه د ابو عبیده رضی الله عنه سره څومره مینه لرله. نو د عمواس وبا کې عمر رضی الله عنه د نور ترڅنګ پر ابو عبیده رضی الله عنه وبېرېدی. د مدینې ته د راغوښتلو او د وبا څخه د ژغورلو په نیت یې دا لیک ورولېږي: پر تا دې سلام وي، بیا دا چې تا ته مې د څه کار دپاره ضرورت دی غواړم مخامخ در سره ووینم. نو کله چې لیک ولولې پر ځمکه یې مږده سم دستي را روان سه. راوي زیاتوي ابو عبیده رضی الله عنه چې لیک ولوستی پوه سو چې عمر رضی الله عنه غواړي دی د وبا د سیمې څخه وباسي. نو یې وویل الله جل جلاله دې امیر المؤمنین ته بخښنه وکړي. بیا په جواب کې ورته ولیکل زه پوه سوم چې ته ماته څه اړتیا لرې، زه د مسلمانانو لشکر سره یم، زه ځان تر هغوی غوره نه ګڼم، زه نه غواړم د هغوی څخه جلا سم. زما او هغوی په اړه چې الله سبحانه وتعالی څه پرېکړه کړې وي په هغه راضي یم. نو ای امیر المؤمنین ما د دوی سره پرېږده. عمر رضی الله عنه ته چې د ابو عبیده رضی الله عنه لیک ورسېد او ویلوست په ژړا سو. خلکو ورته وویل امیر المؤمنین آیا ابو عبیده رضی الله عنه وفات سوی دی؟ هغه وویل نه مګر لکه وفات چې وي. عمر رضی الله عنه ابو عبیده رضی الله عنه ته په بل لیک ولیکل پر تا دې سلام وي، بیا دا چې خلک دې په ژوره زینیم لرونکې او خوړینه مځکه کې ساتلي دي، هسکې او هوادارې مځکې ته یې وخېژوه او بیا یې خلک لوړ ځای ته پورته